السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو څنګه یې امید دی چې بخیر الله مو خصاته الله مو خوشحاله ساته ملګرو نن روان یو دسی په ویزټ په چکر باندې بچا صاحب ډرینک درا صاحب بچا صاحب سلامونه وکړئ کنه یار السلام علیکم دا جانا ملمنو ته سلام وکړه کنه ملګرو ته دا سلام وکړه مسافر ته ملګرو رونو ته او ټول مسلمانانو رونو ته زماده طرفه ډیر ډیر سلام دا چرته روان یو دا ډیر خطرناک ایریا نه دا یار مونږ دې شه بچا ګل په یو ایڈونچر ویزټ باندې راوستیو ها او ډیر خطرناک علاقہ هم دا ډیر فانتاسټیک علاقہ هم دا ها دې شه دا چترال سیټ ته بلې وی علاقہ دې راځي تر مونږ وته روان یو ها روان شو یو چې بجې ها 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 12 بجې بار چې باران ہوگی جی اللہ اکبر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ہاں مونگ رو رسید خیرا او دا چې دی دا گڑی سریگی ملګرو مخامخ او باران ورېږي او دی خوا پکې سیند دی او باران ورېدو موسم ډېر بهترین وو نو د ملګرو وځو داسې چکر باندې وځو نو بس راوت یو چکر له او دې ټایم کې که مونږ څوک مسافر ګوري زموږ څو نرونه وي او کم یار دوست وي او هغو مونږ ګوري نو بس مونږ خو په خپل هم انجوایمنټ له راوت یو انجوای کوو باران ورېږي او تاسو ته هم جو خیو د سوات ماحول درته خیو سوات کې نن سبا چې دی نو موسم داسې دی چې بس کله باران کیږي کله وریځ کیږي او نن چې دی نو مونږ راوت یو په ویزټ باندې چکر باندې او ډېر یو یخ ماحول دی او ډېر چپه چپیا ده او شینواله دی ملګرو او باران ورېږي او تاسو هم انجوای کولی شئ دا مخامخ غرونه دي او دغسې چې دی نو باران ورېږي کسان مسان پکې راوتي دي ځان له شینغاړې مینغاړې ولي او دغسې دا مرغۍ مرغۍ ولي مرغوله راوتي دي او څونه ملګري یاران دوستان که په دې پوهېږي نو دا زموږ د ملګري زی دی او په دې کې چې دی نو دوی شینغاړې ولي دلته راوځي ښکار باندې راوځي تېر شوي ویډیو کې که تاسو کتلی وي نو مونږ پکې یو سپی هم راویستی وو چې په هغې کې زنګ سره بارګین کې ولاړې دغسې ښکار له پکې راوځو کله نا کله او دا جان صاحب نور به څه ویل غواړی دی موسم په اخله باندې او دی موسم دومره فانتاسټیک دی او داسې رومانټیک دی که نه چې زه تاسو ته نشم ویلی لکه ما سره سال فاز نشته چې زه دا بیان کوم چې دا خپل سین بهېږي په هغې کې دا ټکې ټکې کېږي ټکې ټکې باران دی ورېږي د دې نه علاوه چې ګیر چاپېره مونږ ته خپلې ګرینري ده څه ګډې مړې هم سرېږي داسې دی لکه مونږ چې د یورپ چېرته په دې شي یو علاقه کې پراته یو چې هلته لکه خپلې ګرینري ده او ډېر بې انتهایی نیچرلټي ده دلته د زړه ته داسې سکون شانتی ملاویږي جی د دماغ ته فرېشنس غونته ملاویږي جی تاسو یې د مسافر تاسو یې چې لکه راشه لکه مسافر ته خو به زماده ریکوست چې بس تاسو خو دی الله دا نصیب کې خود دینه محروم یا جی خپکه گئی ما او لکه زکه چې تاسو روپۍ ګټي او مونږ دلته جی روپۍ لګو کنه او تاسو روپۍ دلته ګټي او لکه مونږ خو دلته لګو جی لکه مونږ خو دلته خپل غریبي کې خو نه بیا هم د الله غټ احسانات ته پمونږ چې پمونږ باندې داسې د قدرتۍ نظارې وګوري را وګوري کنه او خپکه گئی مجي ما خو تاسو دی الله نصیب کی او تاسو دیوم الله دې له راولې چې تاسو هم انجویمنت وکي او ریفریشمنت شي نو د دې سره تاسو به د مسافر تیا غا تکاوت چې دغه بم لري شي که تاسو خامخا دې دګي ته چرته را لای دا غرونه دي خپل مزیدار راګي ځان خپل سین ری دي باران د دې سین دا شرړاله بیل یو مزه ده بیا د باران دا ټک ټک دا پلت پلت دا د دې ځان نه بیل یو مسله ده جی خو جی خو فشاله شي زه زه دې ملګرو ته لګي خبرې کومه دغسې ملګرو نن خو جو زمونږ کوشش دا و چې یاره مونږ داسې په چکر باندې وځو او تاسو ته هم د خپل کور کلي د وطن د خاورې خټې او د بارانونه او دا سیندونه او دا چې دي نو دا هم تاسو ته په ګوته باندې کوو او ښیو درته شاید چې دا ټایم کې یو څوک رونه زمونږ دا ویډیو ګوري او هلته غرمۍ ګرمي وي نو خدای راستې چې د مسافرۍ کې دا یخوالی او دا مطلب د کلي دا ویډیو او داسې د خپل وطن دا ویډیو یو دا موسم او دا ډېر زیات په انسان باندې خلګي او دا سیدا زمونږ د مرګره چې کم دی نو دا د زی دی دا چوپړې غونډې کې تاسو یې نو دی کې دی ورته ناسي او دا ډن چې کم دی ځانه جوړ کړی دی دا مخامخ ورته دغه بنواله دی تاسو لیدې شئ ملګرو دغه
دی زیگی کی بیا دی مصنوعی یعنی مطلب اغا پلاستیکی شنغاڑی من غاڑی چکمی اغا دی دلت خوارہ کی پدی ڈن کی او داغه نه پسته دوی سر بیا د سیس आवाजونه موازونه ای چې هغه د شنغال ته دا چغې مغې وی یو دی ډیر زیات کوشش کوي مرګر اوس کم ملګری زما دا ویډیو ګوري نو او دی کې څوک ښکار والوي نو هغه به پوهیږي په دې زما په دې خبره باندې دغه سي دی دا شنغالي خواره کی یو راغلی مولا بانګ مالی یو سټم چې بانګونه ویلې کیږي سحر هغه ټیم کې دی راوتی دلته شنغالي منغالي خواره کړي په خپل ورته بیا په دې ځګي کې چې دینو ناسي ټوپک وسري ځان له خان انګريزي ټوپک اغستې دي او دا مزي او دا دغه چې دی دا خپل کلی وطن نه د دینه دا اخلي او دغه ځان له یو دغه جوړ کړل دي نو ملګرو زمونږ خو اوس باران ورېدو نو ناسو بارګین کې ناسو زمونږ خو موضوع چې کوم هغه د گاډو د ویډیو و خو ان شاء الله گاډو ویډیو به هم کو او دغه سی کل نه کله پکې گپ شپ هم لګو او ملګرو بس مونږ په خپل باندې جو راووتو او چکر یې ولګو تاسو ته کوم الله پاک خوشاله کی تاسو د زړه د خوشاله دوه لپاره چې دین ما دا ویډیو وکړه او ما چې یار څنګه مونږ دغه سي انجوای کوو دغه زمونږ د رونه چې کوم بهر ملکونو کې دي مسافر دي هغه هم زنګ سره لګ دا ویډیو وګوري او دغه سي د خولي سندرې نه چې دي د خولي ماحول نه چې دي مزه واخلي او د سره ملګرو زمونږ خو هر ویډیو کې چین واتس اپ نمبر چې کوم دي هغه زمونږ په کمنټس کې فین وي نو بالکل تاسو مونږ سره واتس اپ باندې رابطه هم کولای شئ او بیا به ان شاء الله که خیر سره مختصر غونډه کې ویډیو مرته وکړه او نیکسټ ویډیو به ان شاء الله بیا په گاډو باندې کو پای باندې خبرې کو او یوازې دا نه چې یاره بس سدي خو گاډي دی او گاډي دی کنه نو زندګۍ نه لګ نور هم چې دینو دغه غستل پکار وي مزه غستل پکار وي نو بس الله مو خوشاله ساته الله مو خاط ساته آباد مو ساته او الله هم د هر قسم تکلیف نه بچ ساته او بس مړه خو څومره مسافر دی جو الله پاک دی د کور کلی ثواب وکي خپل وطن ثواب وکي او زمونږ وطن زمونږ ملک کې هر څه ډیر دی خو بس لږ غونډه کې مشکلات دي ان شاء الله دا وخت مهم تیر شي او بس نور خدا څخه نشته مرګونو نو زه ان شاء الله نیکسټ ټایم بیا بل ویډیو کې بیا خبرې کوم د الله په امان.